بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتون غلب خان شیرپو کیمرمن نصر یاسر خان دی موجود په جیندی پور کې اعظم شاته چې کم رور دی نو د غرور چې کم دی د دواړه ګردې پیل شوی دی اوس پتا سوای چې را صحت کارت نو صحت کارت باندې د اپریشن وکړې ډایلاسس به پکې د هغه صحت کارت کې خو به دغه پیسې وي غم تمام شوی یعنی ختم شوی هغې نه پس چې کم دی اوس الله پاک د مل دی چې ساړی موړی وه هغې په ځان ولګولې دا درې تنکي ماشومان چې ورسره دا په دې غېږ کې پراته دي الله دې څوک محتاجه کوي نه او بل داسې مریض چې کم دی د سره ستاسو کومک ډېر زیات ضرورت وي د کومک او د مرستې نه کیږي په دې لار راتلو په دې جندي پول کې زمونږ دلته کواټرې دي دې کلي کې الحمدلله درې څلورو کورو سره زمونږ خلپ روان دی کلونه وشو دې خواني و راغلې نه هغه خپلې کواټرې هم راته رایادې شوې او دې رور سره پکې ملاقات وکړو او د دې رور لپاره یو دوست تازانو بار بار چې کوم دی زمونږ سره رابطې کولې نو دې ځای ته رالو نو د ده سره به خبرې ترې کوو خو دی غونډ فایل دی تاسو وینې چې دا د ده هغه ټول د ژوند کہانی ده چې کړیږي ځي ډایلاسس کوي د ګردې واشنګ دا ډېر مومن مسلمان دی خدای پاک د دې مرض وساتي خو دې ماشومانو دپاره دا پلار بیا مزدوري هم کولی شي روغې دې هم شي خو چېرې تاسو صاحب مدد وکړو څومره وخت نه بیماري نوم دې څه دی زما زرشاد نوم دی څومره وخت نه ته بیماري دا نخمه میاشت دی نخمه میاشت او دی دواړه ګردې دې پیل دي دواړه پیل دی او دی نخمه میاشت کې به ځان څوره پیسې لګوي یاره بجی وسې خط کارت پیسې هم ولګې دي او نقد هم مو لګې دي او بس وسې سم نشته بس څه کار روزګار به دي ما جی سرګي مل کې کار کوم مزدوری به مې کوله اسلام آباد کې بس دغه میاشت پس په کور ته راتلو یوې شپې له بس دی استاد جي ته هم پته ده شیرعلي استاد صاحب مونږ ټول عمر په بار تېر کړی بس خپلو بچو به مزدوري کوله او راتلو به بس یکدم ګردې پیل شي اچانک بس بولټۍ به را باندې لګېدلې او بس بیا 22 دن ما ډوډۍ ونه خوړله او نه 22 دن مو اوبه څښلې دي بیا مې دا رور اسلاریپور کې ونو چې د خبر مونږ وکړو رالی نو بس زه چې څنګه لاړم تنګي ته تنګي کې دوی ویل چې ستا تورې پړسېدلې دی هغې سره هم بیا څه دغه ونه شو بیا لاړو ډبګرۍ ته ډبګرۍ کې بس بیا ته رحمان صاحب مونږ ته چې وښودو د ګردو سپیشلیسټ دی نو هغه راله بیا جي اپریشن یې وکړلې او جی اوس پتا ته ګردې بدلېږي اوس جی او ډایلیسس کوم بس اوس یې راته ټرانسپلانټ لیکلې دی او جی درې بچې مې دي رونه مونږ درې وو یو رانه جدا شوی دی لکه او دغه یو رور دی دغه دی ناستی دی دا را باندې شرمېږي او بس دا هم یو کس دی لکه بیګا ما راوغوښتو دا دیړي مار دی شپږ سوه اووه سوه روپۍ دیړي ده جی په شپږ اووه سوه کې خو سړی کور نه شي ساتلی او دې وخت مونږ به بچیم دي راته بس ګرځم خپل هم ګرځم منډې تړلې وخت په دې غټو خلکو پسې ګرځم خو څوک پیسې هم نه ورکوي او نه د سوالګر دي او د مجبوره سړي پته هم نه لګي چې مجبوره څوک دغه درې تنکي ماشومان دي ډیر مجبوره دی د مجبورۍ نن دی کیمرې ته را مخامخ شوی دی مونږ چې کوم استادی په وجه باندې راغلي استادی راشه دې خوا ته نو هغوی سره هم خبرې ترې کوو خپلې پیژنګلو را سره وکړې څه وایې د جون باره کې السلام علیکم الف خان بھائی زما نوم شیر علی دی د دې کالونۍ اوسېدونکی یم دا زرشاد بھائی ما لیده چې بیمار مو خو لکه ماته پته نه وه چې د ګردې دواړه فیل دي نو تقریبا داسې 15-20 دن مخکې راته وویل چې دغه شان ګردې مې دواړه فیل دي نو ما چې د حالت سی کړو ډېر کوشل دی او بل دا چې د دوی هغه مالی حالات وګوري نو هغه بالکل لکه د دې برداشت نشي کولی دا نشي افورډ کولی چې د علاج وکړي یا ځان ته ټرانسپلانټیشن وکړي نو ما نور ملګرو سره رابطې وکړې دغه شان تاسو سره مې د ملګري په وساطت سره رابطه وکړه ما چې دوی سره طریقه جوړه شي نو ټولو چې څومره زمونږ مخیر حضرات دي نو هغوی ته دا خواست دی درخواست دی چې دا ډېر غریب سړی دی مزدور کار دی واړه واړه بچی دي تاسو صحیح کړه نو د دوی سره مدد پکار دی او زما چې څومره خیال دی او کېدای شي مونږ ډېر ګناهګار یو خو کېدای شي د دې یو مرستې په وجه باندې مونږ خدای پاک او رب چې کوم دی جنت ته بوزي خدای پاک یو عظیم مقام راکړي نو ټولو ملګرو ته ټولو عوامو ته ټولو مهیر حضرات ته دا خواست دی چې دوی سره مدد وکړي مرسته وکړي ځکه چې مجبور دي
ډیر زیاته مننه کتونکو. څوک شیر علي استاد پیژنې دی علاقې ډیر خلک په بهر ملکونو کې دي، څوک چې کوم دي زرشاد پیژنې یا په دغه نمبر ورسره رابطه کولی شي. په دې باندې زموږ اکاونټ نمبر می خو موږ سره مدد کوې، موږ ته رالیږې نو بیا به موږ دې کور ته راځو، دغه رور لبه ورکو. خو په څه چلې مدد وکې پاره طریقې چې کوې ملاتړی جوړ شي د دې ماشومانو دا خپل پلار ولله روغ شي. هغه خلک هم پکې رابطه کولی شي، څوک چې ټرانسپلانټ څه وایي چېره کراچی کې یا بل ځای کې ګردې خود سره کری هم نشته. او هغې خلکو ته دا وایم خبرداری ورکوم چې هغوی کالو کې چې لس لکه دې روتی رو پنځه لکه دې روتی رو پارم ډک او هغه چرګ چرګوټیم پہ خرڅ کی او بیا ورته موبایل بند کی زی پیسہ اوکا. نو د دغه شان ته خلکو نه بزان بیدار ده کې خزر شاده ګړنګپان مم درته کالو نه کوي سید او ته چې نام دې روتی رې ورته دغه ټول استا شوې مال ته یاد سلورمې سره کا. ها نو کتونکو مدد وکې په خپل دعاګانو کې میاد ساتي، دغه په دعاګانو کې دره پاره دعاګوي چې الله پاک دله غیبی څخه خاطر کې او خپل لاړې دارو شي او تاون ورسره کې منو.